يسألونك ماذا ينفقون او دا شان تانا تپوس کئی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ماذا ينفقون سشی خرچ کو قل العفو اے نبی علیہ السلام تورتوں فرمایا العفو آغا خرچ کئی چکم زیادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناسو او یو سوالگر راوی پیغمبر علیہ السلام ورته وکتل نو دا کپڑی ډېر زړې ریخنې او شیدلې وی فرمایل اے دی الله رسوله محتاج ایم صدرت می نه لګي زما سره تعاون وکای پیغمبر علیہ السلام صحابه کرام ته فرمایل چې دې سړي سره تعاون وکای یو صحابي پاسې دو اولاد سونے ٹکڑے راوان استلاو راونا دلے ورکش دوا آغازان سرکے خولا لگتیم تیرے دو چی بل یو سوالگر راوے او بل سوالگری تا دا پتا نوا چی زمانا مخ کم یو سوالگر راغلے اور چاوالا سونا ورکر نو آغاوے دی اللہ رسولہ ضرورت منی محتاج ہیں سوال کول خشے نہ دے لیکن ضرورت من نہیں او کم صحابی چې دې مخکې سوالګر له سونی ټوکړه ورکړی هغه پاسې دو او سونا ټوکړه راوستل بل سوالګر له ورکړه چې کله یې ورکړه نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی هغه د لاس دا واغستل ورته وای و موږ چې ستاسو سوال باره کې دا خبره قبول کړه او تاسو نه یو صحابي تعاون کو تاسو ضرورت خپل ضرورت پوره کړه تخپل ضرورت پورا کئی نا او دا سونا راری او بل نور کئی نو بیا تا سوال سجی لکو خبر پوش ہوئے گا بیا تا سوال وہ لکو نو بدے گو گا دی مقصد دانی چیتا محتاجا نہیں اور دی بارک کہ اللہ پاک ناو فرمائے قول اللہ آغا شور کو چی زیادی نو گنا تا سوال کئی چیتا سوال کئی کنا نو بیا خپل استعمال کې حاشیه را دا خونه چې سوال تکي او بیا حاشیه آره او بل له ور کوي دا خو بس یو کاروبار دې جوړای دا کار مکا او چې ته محتاج نه نو بیا سوال مکا ته چې محتاج نه نو بیا سوال مکا وکړه چې محتاج نه سوال کوا ذکر الله پاک فرمایي وایسن کما دائنفقون تانه تبوس کوي صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ماذا انفقون سشے خرچ کو قول العفو اے نبی علیہ السلام تورتوا چکم شیست تاسونا زیادی آغا کذالک داسان یبین اللہ لکم الآیات بیانی اللہ پاک ستاس دے پارا آیتنا لعلکم تتفکرون فی الدنیا والآخرہ د دې لپاره چې غور فکر وکړي په دنیا کې او په آخرت کې دنیا آخرت کې دواړو کې غور فکر ځان ته